بس ته خیره سره در نیم کاله به مسافری وکړه ورځما چې سبا ځان لا د چټۍ درخواست ولیکم شپږ میاشتې چټۍ به راوالم کور ته به لاړتم د مور پلار سره د روڼو خویندو سره به د شپږ میاشتې په خوشحالۍ تېره کړم زما ضرور ټیلیفون هر شه لالا السلام علیکم وعلیکم السلام شکیل ورور جان سنگه خی او خیمه خیمه ته څنګه خبر شو زمانہ څه مطلب بونو شو ما نه نه بس اسه خبره میکوله وای کنه څنګه یاد کړم بس اسه می یاد کړنو تر روان دي کنه لسر زی دی او بس تا نه سب پټ پنا لالا ما وی ما ابو د جیت سموه خو مې مالک دی یو سلور سلور نیم لک روپیه راولې کړي نو یو موټر سایکل ځان اخلم ما یو آیفون ځان اخلم ما او سکول یو پیس د می ځای کړی دی دادا نه می پیسې اغستې وی خو بیا ما غو خورینو کو هغه یو نیم لک روپیه پیس ته غده پکې راولې کړي نو ډیره مهرباني بای او کور کې به وسنه وای خچ دا پیسې ما دلې لګلې دي خلاله خ خ خ خ خرور جانا بالکل بی فکر شه ټیک ټیک راو به لګي کنه لالا درو به لګم بالکل بالکل بی فکر شه هیڅ فکر مکو ها سسختورونه ساسو خوشاله زما خوشاله ابو او دادا ته ټول ته سلام کو خا خا ټول ته سلام ویمه او ډیره مهرباني وعلیکم السلام دا مون مسافر ډیر زیات ګناګاری هو تاسو شو زما فرمانو چې خپل مور پلار وینم کلی ته لاړ شم خپل وړو سره میلاو شم خپل رونو سره میلاو شم خپل دوستانو سره میلاو شم په دې اختر کې خپل ملګرو سره کب شپه لګم مازیګری سره تیر کم مخامی سره تیر کم دغه پیسې چې زه لېږم او بیا شپږ میاشتې چوټي کوم نو دا خو په ما باندې خرچه ډبلیږي بس زه چوټي نه راخلم چوټي نه راخلم ایبا مسافر یم چې څه درد تیریږي په ما تیریږي الله پاک ما یېني بس ایبا دا شپږ میاشتې به نوره مزدوري وکړم بیا به ګورم چې زما رونه زما مور پلار او زما کورواله خوشحاله وي زه به سخت تېروم بس دورایمو اخترم بارک شه دورایمو اخترم بارک شه.